السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي. نن جمعه د 1402 لمریز کال د قوس د میاشتې لسمه چې د 2023 میلادي کال د ډسمبر د میاشتې لومړۍ نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. امیر خان متکی وایي د فلسطین قضیه د ټول امت قضیه ده. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوی امیر خان متکی د اسلامي نړۍ د علماو ټولنې سره په لیدنه کې ویلي چې د فلسطین قضیه د ټول امت قضیه ده چې مسؤلیت یې د نړۍ ټولو مسلمانانو ته ورګرځي. د بهرنیو چارو وزارت لخوا د لیندۍ په نهمه په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې اسلامي نړۍ د علماو د اتحادیې لوړپوړی پلاوی د افغانستان د اسلامي عمارت د بهرنیو چارو وزیر مولوی امیر خان متکی سره ولیدل. د سرچینې په وینا چې امیر خان متکی په دې لیدنه کې وویل چې په فلسطین کې روان وضعیت شهادتونو، هجرتونو او قربانیو سخت دردولي، خو د کامیابیو مقادمه تل همداسې قربانۍ وي. د فلسطین د مظلوم ولس په حق کې تاسې ډېره اغېزمنه مبارزه وکړه چې د ستاینې وړ ده. د بهرنیو چارو وزیر د فلسطین په قضیه کې د قطر هیواد مثبت او معقول رول وستایه. امیر خان متکی زیاته کړه چې دلته کامل امن دی، ورځ تر بلې د سیاسي او اقتصادي پرمختګونو شاهدان یو. د خوښۍ ځای ده چې په لومړي ځل افغانستان په بېلابېلو ډګرونو کې راپورته کېږي چې اوس د تیلو تولیدونکو هیوادونو په لیست کې هم راغی. په خبر پاڼه کې راغلي چې د اسلامي نړۍ د علماو د اتحاد عمومي منشي دکتور علي قرادایی د بهرنیو چارو وزیر ته د حماس ګوند مشر اسماعیل هنیا او قطر صدر اعظم او د بهرنیو چارو وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن السانی ځانګړي سلامونه ورسول. نوموړي وویل چې د فلسطین قضیه د ټول امت قضیه ده چې مسؤلیت د نړۍ ټولو مسلمانانو ته ورګرځي. همداراز د پوهنې وزارت مرستیال صبغت الله وسیل په تعلیمي ډګر کې د اسلامي عمارت په لاسته راوړنو خبرې وکړې. سرچینې زیاته کړې چې د مرکز تکوین العلماء رئیس محمد الحسن، د الحیات العالمین الناصر النبی مشر، د محمد سعیر مشهور مورخ، د محمد علی صلابی، د فلسطین د علماو د ټولنې مشر نواب تکروری په خپل وار خبرې وکړې او ویل چې د اسلامي نړۍ علما ستاسې تر شا ولاړ دي او همدا یې مسؤلیت دی چې نړۍ تاسې تجربو ته اړتیا لري او پر امت لازمه ده چې ستاسې ملاتړ وکړي. هغوی زیاته کړې په افغانستان کې وروستۍ زلزلې او پاکستان څخه د مهاجرینو جبري اخراج یو امتحان دی. باور لري چې تاسې به په ښه توګه پکې بریا ومومئ. د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متکی له زلزله ځپلو او راستنېدونکو کډوالو سره د دوی او قطر هیواد د مرستو مننه وکړه او تر ویې غوښتل چې د افغانستان واقعي تصویر د نړۍ تر ولسونو ورسوي. عزیزی وایي چین سره د واخان بندر پر پرانیستلو یوې هوکړې ته نږدې شوي یو. د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزی وایي چې د اسلامي عمارت د رهبر په مشرۍ د وزیرانو شورا غونډه کې د واخان بندر په اړه خبرې شوي او ډېر ژر به له چین سره د دې بندر په پرانیستلو یوې هوکړې ته ورسیږي. د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزی د لیندۍ په نهمه د یو پلاوي په مشرۍ غزنی ولایت ته سفر وکړ او له ځایي چارواکو، سوداګرو، صنعتکارانو، قومي مشرانو او د بېلابېلو ډلو له استازو سره یې په یوه ستره غونډه کې ګډون وکړ. عزیزی وویل چې غزنی ولایت د پانګونې لپاره د هیواد له مهمو ولایتونو څخه شمیرل کیږي او ټینګار یې وکړ چې دغه وزارت به غزنی کې د صنعت او سوداګرۍ د ودې په موخه اړوند اسانتیاوې برابرې کړي. هغه زیاته کړه په دغه ولایت کې به د سوداګرو او صنعتکارانو د شته ستونزو هواري او د پانګونې د ډېروالي په موخه به په ټولو برخو کې اسانتیاوې برابرې کړي. د صنعت او سوداګرۍ وزیر وایي د غزنی مرکز اړوند د تلحقزار او پیرکی سیمو کې به د دوه صنعتي پارکونه جوړ شي او ډېر ژر به د ځمکو د ویش لړۍ پیل شي. عزیزی زیاته کړه موږ دوامداره اقتصادي ودې او په هیواد کې د بېوزلۍ د راکمولو او له منځه وړلو په موخه ځواکمن او سیالي کوونکي خصوصي سکتور د جوړولو لپاره زمینی برابرو ترڅو وکولی شو د ټول افغانستان په کچه د پانګونې فرصتونه رامنځته کړو. د غزنی مرستیال ولی مولوی رحیم الله محمد بیا ټینګار وکړ چې په غزنی ولایت کې د صنعت او سوداګرۍ د ودې په موخه د دغه ولایت محلي اداره هر راز همکارۍ ته چمتو ده. د غزنی د صنعت او سوداګرۍ رئیس مفتی فیض محمد فیض وویل چې د دوی د څلورو صنعتي پارکونو
طلحه گزار پیرکی کشکمک او اسپندی سیمو پارکونو وړاندیزونه کړي وو چې له دې ډلې دوه منظور شوي دي. د زیاته کړه غزنی شاوخوا سل فابریکې لري چې لومړنۍ برخه یې خفیفه صنایع او ثقیله صنایعو په برخه کار کوي او د دغو دوو نویو منظورو شوو پارکونو کې به سلګونه نوې فابریکې ځای پر ځای شي. تر اوسه ورته د 129 فابریکو وړاندیزونه هم شوي دي. ورته وخت کې غزنی میشتي سوداګر او صنعتکاران د منظورو شوو پارکونو په اړوند خوښي څرګندوي او غوښتنه کوي چې پاتې نور صنعتي پارکونه دې هم منظور او خلکو ته وویشل شي. د یادونې وړ ده چې افغانستان له چین سره سوداګري ډیری د پاکستان د کراچۍ بندر له لارې کوي او پاکستان ډیر مهال د افغان سوداګرو ته ستونزې جوړوي چې په دې لړ کې له تېرو څو میاشتو راهیسې د افغان سوداګرو زرګونه کنټینر په کراچۍ کې بند پاتې وي او څو ورځې مخکې پاکستان ورته د لیږدولو اجازه ورکړه. د افغانستان سوداګرۍ او پانګونې خونه د بدیلې لارې په توګه د واخان لار د پرانیستو غوښتنه کوي. د دې خونې مسؤلین وایي چې نړۍ سره د سوداګرۍ اسانولو په موخه د واخان کورایډار پرانیستلی شي چې په دې سره به هغه ستونزې حل شي چې د کراچۍ بندر په ګډون په نورو بندرونو کې ورسره مخ دي. تر دې مخکې اسلامي عمارت وایان ذبیح الله مجاهد ویلي وو چې د واخان سړک د جوړولو چارې پیل شوي چې ډېر ژر به دا لاره د ترانزیت لپاره پرانیستل شي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې زلزله ځپلو سره د قطر د مرستو لومړۍ جبهه هرات ته ورسېده. د هرات له زلزله ځپلو سره د قطر د دروي الوتکو له مرستو څخه لومړۍ الوتکې چې اویاټه نه بیلابیل دولتو کې پکې بارو هرات ته ورسېده. د افغانستان د سری میاشتې د لندې په نهمه په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې د دغو مرستو لومړۍ جبهه په هرات ولایت کې په خواجه عبدالله انصاري هوایي ډګر کې د افغاني سری میاشتې د سکرتر جنرال عملیاتي مراسیال مولوی عبداللطیف ثابت ته وسپارل شوه. د یادې مرستې د تسلیمې پر مهال عبداللطیف ثابت رسنیو سره په خبرو کې له قطر څخه د مننې تر څنګ وویل چې افغاني سری میاشتې له لومړۍ ورځې هڅې پیل کړې چې له زلزله ځپلو هیوادوالو سره د نړیوالو مرستې راجلب کړي او خپلو دې هڅو ته به دوام ورکوي. د زیاته کړه چې له نړیوالو مرستندویو بنسټونو مو غوښتنه ده چې له زلزله ځپلو سره د کورونو د جوړښت په برخه کې پراخې مرستې وکړي تر څو زیانمن شي وګړي له سالمې سرپناه برخمن شي. سری میاشتې ویلي چې د قطر له لوري په یاده مرستو کې د 1,250 کمبلې، 60 ټنه خورما، 2,000 خوراکي بستې او 1,000 د روغتیا ساتنې بستې شاملې دي. سرچینې ویلي چې ټاکل شوې پاتې نور مرسته به هم په دوو الوتکو کې راتلونکې اونۍ هرات ته راوړل شي او د افغاني سری میاشتې له لوري به په هرات ولایت کې پر زلزله ځپلو کورنیو وویشل شي. په کابل کې د قطر سفارت وایي چې یادې مرستې به په دریو ځانګړو الوتکو کې د هرات هوایي ډګر ته ورسیږي او وروسته به اړمنو کسانو ته چې د زلزلې له امله زیانمن شي په شفافه توګه وویشل شي. د قطر مسؤلین وایي چې د افغانستان له خلکو سره به په بېلابېلو برخو کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. د قطر د مرستندویو بنسټ مسؤول مشل حاجیری د هرات هوایي ډګر کې خبریالانو ته وویل چې دا مرستې د قطر د مرستندویو بنسټ لوري د هرات له زلزله ځپلو سره شوي دي. زموږ مرستې به یوازې تر زلزله ځپلو پورې محدودې نه وي بلکې غواړو چې په نورو برخو کې هم د افغانستان له خلکو سره خپلو مرستو ته دوام ورکړو. د یادونې وړ ده چې د سږ کال د تلې په 15مه هرات د ریختر په کچه 6.3 درجې زلزلې ولړزه وو چې له هغې وروسته نور ټکرونه هم رامنځته شول. د دې زلزلې په پایله کې څه باندې 6,000 کسان مړه او ټپیان شول او خلکو ته یې درانه مالي زیانونه واړول. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه. له توجه غوږ نیونې مو